پاکستان دا وری یو بل اسلام آباد جوړوي پاکستان دا وری یو بل اسلام آباد جوړوي هغوی درګرد یې زموږ په وینو اقتصاد جوړوي هغوی کابل کې د پښتون د حق غوښتنه کوي خو خپل پښتون ته بیا د خپل بنګي اوبه نه ورکوي هغوی کابل کې د پښتون د حق غوښتنه کوي خو خپل پښتون ته بیا د خپل منګي اوبه نه ورکوي پښتون پرون لاس په نامه د کرملین مخې ته نن یې ټیټ کړی د ملاتړ د واشنګټن مخې ته پټ له باران نه تر ناوې پورې همده راوستې پښتونستان د خلکو پوزې تر نامه راوستې هغه په وینو کې لک پت په پت کې څوک پروت دی هغه په تخ باندې بې پته پت کې څوک پروت دی د وینو بوی د پر دښمن لکه پلیل لګېږي په کوزه خورم د پښتون د وینو تیل بلیږي د ازادۍ پر جلوهلې مرچل ګل غاټوله ځکه ناخیجه تر پټکي او تر کاکل غاټوله او زه جلوهلې د شمشاد سره په ملا راکوږم زه ستا له غمه پر تا ژاړم پر تا راکوږم او شکمار د شرق وي که د غرب داړی په موږ پرتی شکمار د شرق وي که د غرب داړی په موږ پرتی جنګ چې د هر چا ترمنځ وي خو پړی په موږ پرتی د دې جنګ ګټه به د چا وي ننګ له چا سره دی صلح له چا سره کوئ او جنګ له چا سره دی د صلح سپین لاسونه هم راته شکمن ښکاري د چا د وینو داغ یې پورې پر لمن ښکاري دې صلحساتو له خپل ځانه سره جنګ راوړی د صلح سپین لاسونه هم راته شکمن ښکاري د چا د وینو داغ یې پورې پر لمن ښکاري دې صلحساتو له خپل ځانه سره جنګ راوړی امن یې هم زموږ په وینو باندې رنګ راوړی وژنې مو هم او هم پهې په پرهر لګوي زخم په پخر او پټی راته په سر لګوي وژنې مو هم او هم پهې په پرهر لګوي زخم په پخر او پټی راته په سر لګوي او زه په خپل کړي بغاوت باندې خپېمانه نه یم لاره که هر څومره اوږده ده خو ستومانه نه یم د قافلې سالار که نشي لیدی او ورک هم نه دی اوس غوړېدلی المر د غرونو په سر سرک هم نه دی جانانه اوس دې په لیدو مازدیګري مخور بنډار ښه ګرم دی څوک ځي او څوک راځي مخور یاره راځه په انتظار درته سپرلي ولاړ دي ګلونه هم لاس په نامه درته ولاړ دي راځئ چې لږ د خصوصي سکتور ته سر ښکاره کړو ساختماني انجینران به لږ تر لمر ښکاره کړو وکیل صاحب راځئ چې لږ د خصوصي سکتور ته سر ښکاره کړو ساختماني انجینران به لږ تر لمر ښکاره کړو په دې چالاکو او هوښیارو مو خدای ماړه وه د شرکتونو په شکمارو مو خدای ماړه وه